بسم الله الرحمن الرحیم د نههمټلګي د ریوزی دوهم درس ته خورا خلاص تر توايم د دې درس موضوعمو د دایره عناصر دی یا elements of a circle په دې درس کې به د دایره د عناصر په اړه لږی کوم دلتا یو پختن شوی دا وی شکل ته پام وکړی د کېک مخ کوم هندسي شکل رخی او پرې شوی برخی د دایره کوم عناصر رخی کله ته موږ وګورو په دې شکل کې دا کیک چې کوم دی نو دا کیک یو دایره مقترافي د کیک مخ یو دایره رخی دایره هندسي شکل دی او دغه پرښوې برخه په نن درس کې به تشریح شي په حقیقت کې د دایري دښه او یو برخه جدا کړي ده چې دغه برخه نوم قطعه دی دایري قطعه او په نن درس کې به تشریح شي دایري قطعه څ څه دی؟ به هغه قد کې دایری او انصر دی. دی. دلتا په مختلفو رنګونو دایری مختلف انصرونه خولې دي په مجموع کې هر دایره شپږ انصرونه لري چې دلته هر یو تعریف شوای شو دی. دا صورت متوجي شه زبه لګلغ تشریحات ورکرم که سهام دغه تعریفونه ډیر وزیل کل شوې دي. کومه دلته وګوروم د دایره د موهیت او برخه د دایره د موهیت او برخه کغه په هر ځای کې وي کپه دې ځای کې وي دالتوی دخه ته چیرته وي په هر ځای کې وي د دایره د موهیت او برخه هغه د دایره د قوس په نومایه دي د دایره د موهیت او برخه په هر ځای کې چوین هغه د دایره قوس بلل کېږي نه د هم د دایره او قوس ته دام قوس ته ده یو دهم قوس ده. نه لومړی عنصر د دایره قوس شو دغه لپز یو رنګ چکو دلای دی او تعریف کړي هم دی د دایری قوس دی بل انصر د دایريم اغه د دایري شعاده حققتا خط دی چې دایري مرکز د محیط لوي نقطه سره وصل کوي دغه خطه صغرې په شین رنګ چکو دل شوي دی دغه قطه خط د دایري مرکز د محیط لوي نقطه سره وصل کړي نو دا فقط کې د دایري شعاده او دهم په هر موقت کې رسم کې دای شي دهم دایری او شعاده دهم او د هندسي دایری یو شعاده نشوم تعریف راچی شا حققتا خطي چې دایری مرکز دایری د محیط لایو نقطه سره وصل کې وین درېمان سر دایری اقام دایری قطر دی قطر پاسل کې دایری حققتا ملکيږي چې دایری د موهید دوي نقطې یو لبل سره وصل کړي وي او ل مرکز څخه تیر شوی وي دغه شرط لري د دایري قطر چې باید ل مرکز څخه تیر شوی وي دغه خط چې تاسو وینئ دغه په حقیقت کې د دایري قطر دا دی تاسو خبرته متوجه شئ دغه خط د دایري قطر دای. یعنی دی یعنی حقیقتا خط چې د دایري کې موहित دوی نو ته یو لابل سره وصل کوي خوشاله ده چې باید لا مرکز څخه دایره ل مرکز څخه خطر شووي نو دا شو دایره قطر هندسیم څلورمه نور دایره چینه هغه قطعا ده قطان لکه پورته شکل کې چکی کو هغه کې قطان خو دل شوی و هغه د کې پر شوی برخه نو قطان چې ده دایره د سطح هي د 10 ټوټه ده دي دو شعوم پهسته جلا شو وی مو په ودايه کې دوی شاوې رسم کوم او دايري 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 دا غ شوم وي وبرخه جلا کړل دایره څخه دایره لسټه څخه نو دته دایره قطعا ويل کیږي دایره قطعه دایره بلند سور قطعا ده د قطائن مخبه وتر تشریکم ځکه دایره قطعاته ده دا واصل کی no, دی واتر په وسیله رامنځته کی نو لمړی رجو دی دایری واتر تا د دایری واتر هغه خاطه یا هغه کرخه چې دی دایری دیموهید دوه نقطه سره وسلووي پرونه لیدي کله مرکز خطیروي کله مرکز خنوي no, دی نو دی دایری واتر هغه قطه خاطه چې دی دایری دیموهید دوه نقطه سره وسلووي نو دا بس رښت سره چې ودل شوی دا په حقیقت کې دی دایری وټر دای چین د دایره 29 د مہیټ 29 سره وصل کړي او هغه فرض کوي چې مثلا کز درته غونډم درته میو وټر سموای شم تد دا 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 دایره وټر شم لمہیټ 29 به سره وصل کوم او که فکر وکړو نو دغه قطر هم خپل یو وټر کداشي په هراتای راکې قطر چې دای وټر کداشي خو هر وټر به قطر نشي کدا زه کده قطر د شرط چې بعد لا مرکز خطیر شوی ی قطر شرط دا دی چې په دمرکزه خطیر شو وي خو تر پرونه کوي کله چې مرکز خطیر شوی وي كنوی تر شو یی فقط چې دایری دی موهیت وینځتي سره واصل کو وتر مهمه په جنده او کومه برخه چې دایری دی وتر په واسطه جلا کیږي دایری لسطه ځه حغیته دایری قطعاو لکیږي دایری لسطه ځه کومه برخه یا کومه ټوټه چې دوتر په واسطه جلا کیږي هغه ته دایری قطعا او لکی جن د دایره وتر شو او دایې قطعا شو هر دایره شپږن سر لري قوس شو, شو قطر قطع قطع او قطر قطعا قطعا او وتر هیلہ د چیم د توجوړ مجریزې دیوی او زد شوې مووی په دغه فعالیت کې عملی کار خو دلیدوی تاسو و دایره رسم کې شایې 30 سانتی متروي بیاغه کاغذ د مغ دایره په اندازه غوټکه یا غوږم چې غوټکه به ښه کاټکه دا تاسو عملیکه عملی کار کوي چيري مشکل وکه لکه سره شریکې ان شاء الله زمو خدمات کې ما په پایله یان نتیجه کې ویل دي چې ومولد تجارت دایره کې چيري دایره د موهیت دوه ټکي سره ونی خلو دایره وټر پلاس را دي, دي نو دا خمه من در خبره ده چې دایره د موهیت دوه نقطې سره واصل کو حقیقت کې دایره چې پلاس را دي دایره وټر پلاس را دي او ویلی د چپهاره دایریکټر ټول لوی وتر چې د غد دایري قطر دای چې د شاو دوه برابر دی نو موږ ویلی و هغه قطحت چې دایري دوه دایري د محیط دوه نقطه سروسلوی او د مرکز خطيري نه غټ تشوي هغه دایري قطر وي چې د پحققت قطر ټول لوی وتر دی او قطر چې د شاو دوه چنده دی که تاسو متوجه شئ د غد دایري دا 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 مرکز وي نو دا غيوا شوه شوه د دوی شوه وي نې دې دایري ته دي شعه څو کاندای قطر قطر دیشه شعه دوا څاندای دلته ویلې دي چې دې یو دایري هر قطر وټر کې دای شي خو هر وټرې قطر نشي کېدای دا ممخ کې تشریح کړ او بلې کومې قوس یا ماینور ارک او لوی قوس یا میجر ارک تشرکړې دي کچیرې د دایري قوس د دایري قوس تاسو به پژنډه کړئ د دایري د محیط یوې برخې ته د دایري قوس وي کچیرې دغه د دایري قوس د دایري لنیموي څخه کوچنایوي ناغتهم کوچنای قوس مثالا تاسو متوج شئ کدا یو دایره وي دای مرکز کداغه دایره موږ نیمه کو یو قطر پروسټ نیمه ولای شو دا نیمه شو دایره دغه قوس کدلته یو دایری وبرخ په ناخه کړدغه د په حقیقت کې دایری قوس ته چی دایری لن نیمایي برخې څخه کم دی نو دغه چی دی د کوچني قوس یا ماینور ارت په نوم یې دي چې دغه لته تعریف کړئ ویني دایری هغه قوس چې د محیط لن نیمایي برخې څخه کوچنۍ وي دایری کوچنۍ قوس نوميږي او لوی قوس بیا څنګه دی لوی قوس بیا دایری نیمایی تخلوې وی دی دایره نیمایی برخه برکی و نيسي تاسو ورته متوجي شئ د دا دایره د دای محور او د مرکز نو کومګه دا دایره په دوو برخو ویشو او دا غټوله برخه داسو نیسونه دا غبرخه نیسو. دا چې دا دایره ل نیمایی تخلوې شي دا به لوی قوس دی دا دایره د دا لوی قوس یو میجر ارک نومه یا دیږي ل یو قوس او کچنایک قوس مهم و پیجندل اپا تمرین کې کو غوړم یو دایره رسم کړئ دا دایره باید څخلی وي سی صفر څلور وي یا نه شاته دایره باید 20 سم وي 40 سم وي دایره د دا هغه مرکز او د هغه 40 سم شعابه په نظر کېونی سټ چې د 40 سم شعابه ده ایپبرګه کې ویلي دی د دې د نړۍ شاو یا ورنګ قطره او قطا او قطعه په شکل کې وخی دغه د دایره شاو په ار سره خدل کې شو ر یا شاو هدي انګلیسي کلمه صحیح است لشي په انګلیسي شاو ته ری وی نه ده شاو اری له هندي څخه است لشي به هر حال دا شاو ان شاو یا ورنګ قطر ویل دی چې ویخه نو قطر غاتې چې دایره مرکز خطیري د مهي 29 سره وصل کی وی قطر او بلې کوډلې چې قطعا نو قطعا د دایره سطح هغه برخه چې د یو وتر پوسټه جلو شوی وی د دایره قطعاشوه قطعا یې کوډلې نو قطعا کومو خو یو په بل دایره کې د غای دایره قطا مو خو دلې وا چې د دایره د سطح هغه برخه چې د دوو شاو پوسټه جلو شوی وی ندارې دایري قطعاشو شا قطر قطع او قطام په شکل کې ورته وخدل بس کی وي دایري موهیت په څلرو مساوی برخه ووي شي لدی څخه کومه پایله بلا سر دي کوم چې ری و دایره رسم کو او دغه دایري موهیت چ دی د په څلرو مساوی برخه ووي شو نو په حقیقت کې کومه نتیجه چې موږ ته پلاسره دي موږ د وقت قطرونه رسم کوو نو د دایري محیط هم په څلور مساویدو برخه وي شلنه شلنه دي سره تاسو وګورئ دلتا موږ ته پلاسره دي قطر څلور دنه قطع غان راځي مساویدای اندازه د ټولو مساویدا څلور دنه قوسونه رتي پلاس قطر متوازې شي په پیګې عام د څلور دنه شاګانو او دوه دنه قطرونه پلاس ردي دی دی بی دا دا د دې په برخې کې وی وی دایره داخلي ناحیه خارجي ناحیه او د دا دایره موهید د مختلف رنگونو په واسطه پناخه کړی کوي دایره ولر په دغه دایره کې موږ داخلي ناحیه پناږو مثلا په سره رنګ صرف داخلي ناحیه دغه دایره داخلي ناحیه نه میږي د دې دایره داخلي ناحیه ده یا داخلي سطحایده داخلي برخېده او د دایره خارجي ناحیه د دایري بیروني او خارجي ناحيه ده او د دایري محيط چودلای نه نو د دایري محيط هم مکول شوم چې ورته وي خيوم دغه تور خط چې تاسو وینئ چې دایره جوړقېلی په حقیقت کې دایره نه جوړه شوی دا تور خط نه د دایري محيط ته ده او دا هم ټولګي درې زیدوه هم درس هله د چيز د کړای موئ ک فکر کوم چې درسونه ګټور دي لخپل ملګرو سره هم شریک کړی ترڅو هغه هم تري برخمن شي دیموګ دې حمایت لپاره کوشش وکړم چې دې ویډیو یو څه اندازه په انلاین ډول وګورئ ترڅو موږ دې یوټیوب حمایت ترلاسه کړو او وکولای شو چې درسونه تداوم ورکرو او دې ټولو ټولګي او یزي مضمون په انداز شي شکل چې تاسو ولیدل تشریکو لټوجت خمو مننه الله مملش